Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dear viewers and dear students, anan jikum mung sara topic de no dear ziyatiyo important lazimi topic de ta topic mung sara the class 9 or the first year la para dear ziyat lazimi de kadarina alawa sukda kwaadi chi munga ETA indicate test qualify ku medical ta wuzu or the sara sara kaso khumda kwaadi chi munga the teaching job join ku or SST khas kar science 1 اگر تم گا اپلائی کو اور ٹیسٹ کوالیفائی کو اور بخول نمبر من منگا ٹیسٹ پاس کو نہ اگو لا پار دا لیکچر ہم تے دیر جت لازمی دے پر ہم گا خپل ٹاپک شروع کو من سرا نن چکم ٹاپک دے اگر کینڈم پلانٹی کینڈم پلانٹی من سرا چکم خصوصیت دے کم پراپرٹی دی کم کریکٹرسٹکس دی اگا بنن گا ویو دین مخ کی منگا پر تفصیل منی کینڈم منیرا بے من کینڈم پروٹیسٹا بے من کینڈم فنجائی نن من سرا کینڈم پلانٹی دے کم چ رابرٹ ٹو ٹیک چکم کلاسیفیکیشن کڑو داغ چکم 5 کینڈم رکڑو داغی بارہ کی منگا اس پر تفصیل منی یو یو ویڈیو کو پہاریو کینڈم بارہ کی نن من سرا کینڈم پلانٹی کینڈم پلانٹ رٹون نا اولنی خصوصیت چھ اگا من سرا چھ آل گرین پلانٹس بلی کی من سرا شامل دی ٹول گرین پلانٹس شامل دی تا سو بدا خبر اور دی تا سو خوب دی کی من سرا دی چکم اولنی خصوصیت اگا من سرا چھ چی پری کینڈم پلانٹ کے مصر سے شامل ہے آل گرین پلانٹس ٹو چکم گرین پلانٹس دی دغ ٹول شنے بوٹی اے نوال تر جڑ گوری چم رحم دا اج گرین پلانٹس دی اگم سر پچ کی شامل نی پ کینڈم پلانٹ کی شامل نی تا کوم روزمرہ زندگی کی تس باہر گورے چم رحم دا گرین پلانٹس دی دا مصر پ کینڈم پلانٹ کی راجی دویم نمبر اہم خصوصیت دا رجدا مصر دی اٹوٹراپک دی اٹوٹراپک ولی دی تا سو پتہ رہ چی پدی کی مصر اس موجود دے کلوروفل موجود دے پ کینڈم پلانٹ دی چکم سل لے ٹکٹو پانی کی مصر سے موجودی کلوروفل اور کلوروفل تے پوردو کی چوی رشی سبزی نا سبر دو رشی سبزی نا مون سرا کلوروفل موجود دے اور دغت کلوروفل پا مدد سرا دے سکی مون سرا یو پروسیس کی چی آغا پروسیس تے چوی رشی پوٹو سنتیسیز دغا پوٹو سنتیسیز چی کئی آغی پا مدد سرا مون سرا چی تیاری گی خوراک پا خپل تیاری گی پا پلانٹس کی سب موجود گئے کی سنلائٹ اور کلوروفل موجود گئے کی اس فوٹوسنتھیسس تر کم گزو نو اگر بجرا ٹاپک دے اگر ان شاء اللہ تعالی با بای انرجیٹک کی کو ہو پا کینڈم پلانٹ کی پسل کی من سرتش موجود کلوروفل موجود جی اگے بمد سر اگے سکے فوٹوسنتھیسس کی اور ہا فوٹوسنتھیسس پ مد سر من سرتش جڑے گی بوٹی دا خوراک جڑے گی اس فوٹوسنتھیسس بن چل درا بے چیپٹر 8 کی من پ تفصیل منی کو بل خاصیت من سر دریدا دے نام سر یوکریاٹک دی یوکریاٹک مطلب دار دے کہ من سر ویل باؤنڈڈ نیوکلیس پ کی موجود دے سنگ تا سر پتہ کینڈم منیرم گے کینڈم منیرا سر چو پروکریاٹ چو اور دا کینڈم منیرا علاوہ پروٹیسٹا فنجائی پلانٹی اور انگلا اٹور من سچری یوکریاٹک دی چپٹی کی من سر ویل باؤنڈڈ نیوکلیس موجود دی اور غیر علاوہ چ کوم سر ویل باؤنڈڈ سیل ارگنلز اگ بکی ہم موجود ی بل خصوصیت من سر دا دے کہ سم رو ہم سر کینڈم پلانٹ کے ارگنزم شامل اگ من سچری ملٹی سیلولر دی مطلب دا جیا سن جوڑی مین سیل نہ جوڑی کا تا سو چکا یو پلانٹ راوالے اہم سر پڈیر حصو من مشتمل داغي بروٹ سی داغي بستی می داغي بلیو دی داغي فلاور دی وغیرہ وغیرہ دغه ټول چې راځي می کیندا سن جوړ شي ډیر شي چلو نه راوځي شي دی اگې څه شروع کړل ټیشو جوړ کړل ټیشو راوځي شي ارګن جوړ کړل ارګن راوځي شي دی روغ یو ارګنزم می پلانټس جوړ کړي دی بل خصوصیت من سر دا دے چی سلوال میڈ آف سلیلوز من سر آج چی کم پلانٹس کی چی کم سل لے داگی چی کم سلوال لے اب رسانا جوڑی سلیلوز نا جوڑی کتا سو شاعت لیکچر کی فکر ہو کئی کینڈم منیرا اگی کی من سلوال ویلو چی سلوال اگی کی رسانا جوڑو دا میوری نا جوڑو چی آگا من سر چر پیپٹائیڈو گلائکین دایو کمپاؤنڈ دے کیمیکل کاربوہائیڈریٹ تے پارگینی کمیسٹر کی بے انشاءاللہ بے ویو کینڈم پروٹیسٹا کی جی وزن ارگن کی سلوالو اور وزن کی سلوال نو اور کینڈم فنجا چکم سلوالو اگا ہم سرسنا جوڑ کائٹین نہ جوڑ اور دل دمون سرا کینڈم پلانٹ چکم سلوال لے اگا سرسنا جوڑ لے دا سلیلوز نہ جوڑ لے سلیلوز ہم من سرسری یو ارگینک کمپاؤنڈ ہے من سرا بے من سرا کتا سو فکر ہو کہ باہر دی ڈیلی لائف کی مطلب پلانٹس من سرا ڈیر شی قسمو نہ راضی او دا پلانٹس چاہتے پتہ نہیں لگی جا کم قسم نے پری کے مصر پلانٹس کے اصل کی ٹائپس ٹائپس پر ریڈیر دی خوب لو لیول من جاتا ستوی ماں پلانٹس میں تردو قسم نے یو تاویلی شی لور پلانٹس او بل تاویلی شی تا ہائیر پلانٹس لور پلانٹس تاویلی شی او ہائیر پلانٹس تاویلی شی لور پلانٹس کی مونگا سیلی شی آگے تاویلی شی برائفائٹس دا مونگ سر جدا کی ٹگری دا پلانٹ او دا آگے تا لور پلانٹس تاویلی شی دا مونگ سر چلی نان واسکولر سا نان واسکولر پلانٹس چدا کی مثال چلی شته زایلم اف فلیم چې کوټی شو دا پکې موجود نه نو دا غي په وجه باندې ته چلی شي لوور پلانټس یا ور څنګه ویل شي سو برایفایټس اوس د دمو په برایفایټس باندې باس نو شو کولای ځکه دا ډیر هایر باس دی
da mung sara lower plant ha ko chi aga mung sara se bryophytes chi aga aga ki mung sara se ni vascular bundle nahi non vascular plant da ka mung chele shu lower plants ya sa bryophytes bal kasam chi mung sara se aga higher plant chi aga da mung chele shu trichophyte or trichophyte mung sara simple alphaz ki da chele shu chi sa vascular plants vascular plants matlab da chi aga ki mung sara baqai tor mani xylem maujoodi sa maujoodi xylem maujoodi aur sa maujoodi phloem maujoodi ki agam sar se water transport kai aur the food transport ba kai mum sara matlab hai pari ke the water aur the food transport la para yo khas mechanism yo khas kism tissue maujoodi chahe tum gavel shu vascular bundle aur the plants gavel shu vascular plants ya aur the shu trichophytes ho be mum sara trichophytes ba do category taksim yo the shu angiosperm abal chel se gymnosperm angiosperm tum gavel shu flowering plants chi pari ke mum sara se ki flower ki ठीक द नंतर के तुमने बेवेल सो एंजियोस्पर्म और जिम्नोस्पर्म दम सरसरी नॉन फ्लावरिंग प्लांट्स सो नॉन फ्लावरिंग प्लांट्स हां का प्लांट्स ही पाली के मुंह सरसरी फ्लावर जो नहीं और क्यों की जिम सर फ्लावर की अगर मुंह सरसरी एंजियोस्पर्म क्यों की जिम सर फ्लावर नहीं अगर मुंह सरसरी जिम्नोस्पर्म हां उस यो का दरी करेक्टर पर होंगे द एंजियो मतलब का इनसाइड सो द एंजियो मतलब सरी इनसाइड और स्पर्म मतलब सो सीड यदि जिकम सीड दे दे एंजियोस्पर्म दम सरसरी पटी ठीक शो का मतलब दरे ओवरी की दन से महफूजी फ्रूट की दन से महफूजी और जिकम द जिम्नोस्पर्म द जिम्नो मतलब दे नेकेड सो नेकेड और स्पर्म मतलब हम सरसरी सीड सो मतलब हम सर सीड यदि जिकम सीड आगे से नेकेड आगे कारई उस अगर जुदा बेल बासे इंशाल्लाह ताला पागे मोबे इंशाल्लाह पहियर क्लच की बास को बेको चिपा एंजियोस्पर्म की सीड इनसाइड संग गई और जिम्नोस्पर्म की सीड मुक्सरा कार संग गई نو امید لرم چې تاسو به ټریکوفایټ پیژندلی چې هغه سروس کلر پلانټ سي او هغه کې به څه کیټی کرین د انجیوسپرم هغه د موږ فلاورینګ پلانټ سره شو جیمسپرم چې هغه د موږ سره نان فلاورینګ پلانټ سره شو او انجیوسپرم چې موږ سره سیټ چې هغه سي پټه موږ سره او په جیمسپرم چې موږ سره سیټ چې هغه سي کارې موږ سره بل خاصیت داري چې په کینډم پلانټ کې یا موږ سره یو ارګینزم چې دی کوم پلانټ باډي چې دا یا هغه ټریز مطلب داري په ټو سټیم لیوز او روٹس بنو مشتمل یا ومنگ ہرز بھی واڑ واڑ بوٹی بھائی اور یا بچے شربز بھی باقی کی مسر دالو اور پلانٹس مرا جی ہائر پلانٹ دوارا جی دا از دا ٹریز ہر اور شرب جی دا صرف اگر فزیکل مخامخ چھ کوم دا گیا گا صورت تے دا گی پاور جو منی خلق اگے دا ٹریز دے ہر اور شرب ورتے لکھی گی ٹھیک دا اس پلانٹس بارے کے ہم سرچ باقی دے چھ موجود ہے روٹس موجود ہے سٹیم موجود ہے لیوز موجود ہے اور فلاور موجود ہے نو جن جس فلاور جی پلانٹس باقی کی فلاور نہیں جن جس پلانٹس باقی کی وہ فلاور جی جن جس پلانٹس باقی کی ہم سرا مطلب دارے چھ سٹیم نہیں مطلب دارے چھ صحیح ٹرو سٹیم بنے وڈ سٹیم بہ کی نہیں دا کی بنے ہم سرا بیا پلانٹس پس کی تقسیم دی پٹریز کی پہاڑ کی پس کی سب کی پس بنے بنے دا روٹ سٹیم لیوز اور دا فلاور پر بنے بنے ہم سرا ہم دا پلانٹس پس کی تقسیم دی پٹریز کی پہاڑ کی اوپر سب کی اور انشاءاللہ تعالی جدا ویڈیو کو باقی من بیو پوچھ ٹریز سے تو ہر سے تو لے او شرط سے تو انشاءاللہ تعالی بیا پس ہم سر راضی کہ کوم سر کینڈم پلانٹ دی دی امپورٹنس ہے اصل کی دنیا چ آباد دا ہم دا کینڈم پلانٹ پہ وجہ منیا وارد چ سمرا ہم سر گرین پلانٹ سی دا گی پہ وجہ منیا سر دا دنیا سر آباد دا نو دی خوش دمر فائدی دی دمر فائدی چ اگر کہ شروع کما نو دا گی فائدی دا پلانٹس فائدی بز سر تا اون رسوما او پلانٹ دی دا منگا دا انسانانو لپارا دا زناور لپارا دا دنیا دا زندگی تیرو لپارا خدای پاک یو اہم دا پیدا کړی دی لیونگ ارګینزم پیدا کړی دی که پلانټس نه وي په دنیا باندې ژوندۍ بالکل ممکنه نه و په قران پاک خدای پاک فرمایي په بي اي الا ربكم ما تكذبان نو تاسو به خدای پاک کوم کوم نعمتونه چې اواز کا جوړلا کوي نو دا پلانټس دي د ژوند لپاره د جناورو لپاره او د ژوندۍ څومره هم اسپیکټس دي دا غي لپاره سری یو اهم ذریعہ ده نو ټول اولنی خبره پروواید اکسیجن چې موږ اکسیجن راکې نو ګوره څومره هم انیمل دي هغه به څه انحصار کوي اکسیجن باندې انحصار کوي کنه یو منټ دو منټ اکسیجن ځان ته باندې څه پي بیا خبر وخت مې خدای پاک موږ روزانه په ملینز او پټنز باندې موږ سره راکې اکسیجن راکې او چې کله سړی بیمار شي بیا په آی سی یو کې پروت او اکسیجن ورته لګي او اکسیجن په ارمان باندې بهر چې کوم اکسیجن موږ ته مفت ملاويږي او خو فرش دا غیم نو شکر نو باسو نو دا اکسیجن چې موږ خدای پاک راکې نو زه به ونیار راکې د پلانټس په بنیاد راکې ځکه حالت فوټوسینتیسس کیږي په فوټوسینتیسس کې څه جوړيږي اکسیجن جوړيږي او هغه اکسیجن بهر ته انوایرنمنټ ته ریلیز کیږي او موږ تاسو راځي او هغه موږ خپل ژوند تیرو دویم نمبر خبره ټیک کاربن ډای اکسایډ کاربن ډای اکسایډ
animals per body ki judi ki respiration pa madad sara ya nor the environmental issues the last carbon dioxide judi ki zumram plants dero ab carbon dioxide rakagi jaga carbon dioxide sar yo khatarnak gas te dam sar global warming jode zumram sar plants dero dukma bada carbon dioxide a consumption se ki seva baki gi da ge boj man sar environment bache barabar bhai zumram sar plants kami gi no da carbon dioxide level bache ki seva ki ban global warming ma judi gi da ke baad tandaruna raji tufan na baraji glacier go ki gi matlab da ke hisab ab aur wa nahi بل منسر سر فود د پلانٹس د ټول نه غټه فائدہ بل دار چې منسر فود راکم که سبزیان دي که فروټس دي څه بازار دي غنم دي څومره هم مونږ نن سبا چې څه هم خو هغه مونږ رسنه حاصلو د پلانټس حاصلو کنه حاصلو دا څه شی ماته نه معلوم په خوراک چې هغه مونږ د پلانټس نه حاصلو څومره هم خوراک دي هغه مونږ رسنه حاصلو پلانټ نه حاصلو ځکه په بای ډایورسټی په اړه نه سر کې مونږ دا ویډیو کړو چې امپورټنس اف بای ډایورسټی نو اته امپورټنس اف بای ډایورسټی په دې کې هغه باستول راضی باقی بر مونږ سره لړګي راکې دا که مونږ سره د سوځیدو لپاره لړګي راکې یا د نور څه لپاره مونږ لړګي راکې ټیمبر لپاره راکې خپل ضرورت د اغستو لپاره لړګي راکې دا که ریکریشن مطلب دا چې کوم ځای کې ونی ډیره خلک په چکر مکر لږی ټوریزم به هلته سیل سپاټه به چکر والو برازي دا که بیوټي د انوایرنمنت په خایس کې اضافه کوي پریونټ سایل ایروژن به منی کوي سایل ایروژن دې تل شي چې کله مونږ سره د سرفیس سایل له پدې منی طوفان راشي پدې منی مونږ سره سیلې راشي پدې منی مونږ سره اوبر راشي پدې منی مونږ سره باران راشي نو د سرفیس سایل هغه په مخه ځان سره ویسي او چې کله مونږ سره پلانټس موجودي هغه هغه روټس چې دي هغه سایل کې کړي نو هغه منی باران یا طوفان دوم اثر نشي کولای نو سایل ایروژن بچ کی بل ځا مینټین انوایرنمنټل کنډیشن الریډی مینا خبر وکړه چې کاربن ډای اکسایډ راکاږي اکسیجن مونږ لراکاږي نو د هغه د لاسه مونږ سره په انوایرنمنت کې کوم د غری حالات دی کنډیشن دی سټیوشن دی هغه مینټین دی نو کچري پلانټس مونږ سره نه کمی ادا مونږ د دې ډیفارسټیشن مونږ کوي یا بل څه کوم د هغه د لاسه مونږ سره ډیر مسلې وراوځي نو دا مونږ سره آل اباوت ټول پلانټس کینډم په اړه کې څه معلومات امید لرم چې تاسو پوښي به هم نه پوښي ان شاء الله دا کمنټ وکړئ تاسو به تاسو جواب د خیر سره ملوشي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ